اجید بارا بلول په موقع باندې د بابا غزل انید حمزه خان شنواری په مزار باندې موجود چې دلته سالانه چکم بیرغ دی هغه وخت د دغه نشانه حواله زاهد سپ نته پوسکو چاغه په دغه حواله سره موږ خبر کی اصل کې داده چې بارا بو کې د کل چورو چې دغه جنگ کوم متحرب گروپونه وګنا هغه باندې نشانه جوړ کړی نو هغه نشانه هغه ذکر روانو داغه نشانه د بڅوک درته اوبه دا یو پریوالو چې بل نشانه نه بودره بده بلی پریوالو بیا داغه نه داغه پوره سقافت جوړ دي بیا هغه کدا چې په جنګونو کې بسوک شهیدان شو سوک په وفات شو سوک بوله کېد زخمی بو شو داغه نه به وفات شو نو پری به جندې لګولي نو ما پته لګید چې د کوم د پاره ده دا قرباني ورکړي داغه نه پس بیا چې زمونګه شهداو په غیماندې عام طور جندې لګې دي خو بیا دا سکارو شو چې بیا په خواجه غریب نواز باندې نشانو لګولو حضرت قطب الدین بختियार کاکی رحمت الله علیه بیا غا نشان بند شو قطب الدین کاکی رحمت الله علیه نفسه بیا چاتزان د دي اهل نخښره دوښلته نشانو لګای بیا سطر شاه بچا ته حکم وو اون په خواجه غریب نواز کې چدلته نشانو لګوا بچا جان سی په لګولو د هندستان د ټول فقیران براتل د غيور د غوسه کې چر پیښور نه یو فقیر رضیدج التم له فقیرانی او غا نشان لګای نو بیا بابا او چيو کال موږ دا نشان لگول نو پدې کې دومره تکړه فګيران پکيو چې دا دا نشان دا باندې لای پمز باندې دوکو او لاندې را پری وته حضور با چا جان صاحب ول چې کپلسمټه کې چا دا نشان بیاونه لگول تر قیامت بیا مران سو کو نه لګي چې دې کې دا با چا جان صاحب اغازور مخ کارا دي چاګه دا قسم اعلان خواجہ غریب نواز کې کوي بیا چې حضور با چا جان صاحب پردو کا نو بیا د غریب مریدانو سالاو که نو اغه نشان به دلته لګولو او سم په خواجه غریب نواز کې نشان د حضور بچاجان سیب غوري غوريان دي یو خناندان دي د بچاجان سیب خلفا دی مریدان دي په خواجه غریب نواز کې حلته لګی د هندستان حکومت ورته وخت د توپ ډزې کولی یو سرکړی جیشن بو پاګه لکه کې به لوکل چټیو او په خواجه غریب نواز باندې نشان لګې دو بیا دې خواشه وو په بچاجان اوس لګی د بچاجان د وفات نه پس پړومب کال شروع شوه شو دا بلان اغه په کوم ورځ او په کوم ساعت اساس خو نشم ویل چې ټیمونو لکه فرق د ملکونو وی خدای هغه ما زیګر مونږه پاس په خواجه غریب نواز کې نشان لګي او په بادشاہ جان کېم لګي او دا په پېښور کې یو مشهور ټاپه دا او په پېښور کې ولیان ډیر دي خو کګي جندې په بادشاہ جان ولړې دي ته تاسو سره خبره کوم دلته دبل مشرنه تاسو پوښتنه چې بابا په تعلیماتو باندې څه خبر راته وکی نو د بابا تعلیمات خو خارج د پښتونونو لپاره چاغه سونه درس پری خې د خپل دغه پری هر دغه د امن فلسفه د بابا ټول امن او د تصوف ک تصوف دی او د تصوف پښتونولی د تصوف دی یعنی هغه ډیر دغه والا یا چی یو صوفي مه فلکې نشکینه سته اجرکې نشکینه سته بابا ته هغه کېدو بن ختم کړي دی یو صوفي ارجا سره کېنسته شي او هغه سره ډیر های کوالیفایډ قسم کېناته شو ساده قسم کېناته شي نو بابا تعلیمات خو حقیقت احکارا اقدا د شیر پر ژبا کڅداس د بابا یو څو دغه تبراند بابا خو کتابونه ډکړي نو بابا چا څومره شهيري کړي په پختونو کې چانه ډکړي او څومره ټاپ کلاس شهيري کړي څومره زبردسته شهيري کړي ما یو کتابو چاپ کړي ما ور سره خاتو کتابات کړي کنه نو پای کې ما د اباده شیرونو ته پوس کړي نو ما نه چاته پوسو کوم تشریح د شیر نه جاته غرانه دا هغه ما د شیر ته پوس کړي چې وړاندې چې تیر شم توحید می د توحید ولیدو هغه الف شو نو کټیو ته د مات سره لا نو چمزه بابا ډیر کم تشریک دی وای دا دی شهر نام کرانل نو دینه په دې لیکي چمزه بابا پکې سومره کرانا مانه خدا بابا زبردست شهر دی زماده خیر دا مبالغه نه چا توڅوبم یا دا چې زمزه بابا مریدم نو ګنې زړه ټوله ډګری راوړم دا بابا خدا حقیقت ته چا خوشحال بابا او رحمان بابا مونږه غي احترام کو دا غي عظمت تا دا غي له والده خو چې دا ټول راځم کې نو زمزه بابا تی جوړي سبحان الله دا ټول چې راځم کې دینه بابا زمزه بابا جوړ شي یا دا چې پکمو غروند ته شوي دی پکه موستون زته شي وي دي او کوم هغه د تیره معنا غشتي دا او بيد کوم ته پېښ کړی دا او کوم له الفاظ ور کړی دي تاسو یقین کوئ هغه کیفیت او د پاره الفاظ نشته په یو کتاب کې لکې د فنات تشريکېږي نو دا سره وان دي د فنات شریکې کوي نو یو ځای کې پکې دا خبر کړه وې دغه نامخې الفاظ چرته دي چې څنور تشریذ ورته وکړم د الفاظ غبلی پوري ترسه ديلې یعنی دا زبرداشت سره دي دغه چاچا خود اغه نېم بخاري ورته په ټي وي انټرویو کې خدای سخن ویلیو بالکل صحیح ورته ویلي دي دا, دا, دا خبرو خدای وکړي لك پختو ای صاحبانی بلدا دې په اردو کې هم زبردست لیکل کړی دي په پختو کې بهتري لیکل کړی دي پښتانه دې خدای تعالی دې ته وګماري چې کتاب را واخلي دا منم چې د بابا په شیرونو کې ګرانوالېش تا بابا په نصر کې هغه د لګې میا خدای دې وبخي هغه ورځ ما ته ویل ما یو زل کراچي کې امزابا بابا تویل چې بابا لیکل کوش ستا په دې خبرو خو مونږ نه پويګو ورته چې لګیا څومره چاته او په دلګراندی کنه هم دومره ماتره کو زیدلم ګراندی خبره دا چې بابا د کوم موقام خبره کړی دا نو هغه موقام سره دا خبره په کوم موقام باندې خدای دې چې دا دې سړی کمال دې چې دا ولا الفاظ ور کړی سو خو دې وی خو بیا دې هیڅ نو وی زه په مطلب ورسې دا مطلب ګوره دا هغه خبرې دي چې دا په الفاظ کې نه راځي په جب نشي ویلې بابا ولا الفاظ ور کړی غور د ودوطولوجوس باندې یو غرانه او مغلقه فلسفه ابن الربی صاحب د نظر کلامه کې د اسلام تر نوېشتو او اسلامي تعلیمات ورسره متغم کړو و د تولوجوس سره اغه اغه ابن الربی صاحب چې په جون لاو اوم په معنی د کفر فتوی شوروش د بابا تر وخت په پیلو کې دي بابا اغه خبر له دلیل پیدا کړ او خپل دلیل جوړه تاسو به حیران شئ دا, دا رته خوم دانه راوغسته دا وای دې کې د ټوله ونه پراته او ول اخر کې بیا د تو خوم راځي بیا د دې وبو مې سال ورکو چې په دې غرونو دا باران اوري او دا اورا ټولې شولې ختی شي وني رونه شي سم اسينونه شي سم اندر ته پرځي ولته بیا په نور لګي او, <تصفح> دا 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 او بیا او دا واپسې بیا دا چا خرچ دي دا ټول د الف نه شروع شي او په الف باندې بیا اوري هغه یو مثال د ګولې ورکړي یو کې ګوله جوړه کې د خورې دغه د کپڑے او خور تیل پيوچ او ور ورته ورته کې دا سيته اوي نو دا به ستې او دې راز کوي ګنده درنه دا دا په هر موخه باندې نقطه پخپله ولاړه کنا نو هغه د واده تو لوجود لپاره کم د لای چمزا بابا ګور پیرو خان نني موليان نه ماني مونږه منصورې بدر کو ارزه کې ارسړې چې واده تو لوجود چا بیان کړي د بدر د تیار شو او ټول کوم په متفقې چې بازارې کی خو اباده د دلیل روړ چې ګدی نه په زما غونې معمولې سره مو چې واده تو لوجود منم نو څوک را نه بلتا پوسنه کوي او ير دا به ټی کې امزا بابا د دلیل روړ دي دا شې جسټیفایډ کو دله زبردست دلیل روخ ګورا تل افلا په اساس دلیل نشي کړی نا ستنا زکه خو دی ذات پاکلنه ثابت نه دی بابا دلم د دلیل روخ کی مونږه اصل ته راغلیو آلته ورته د کمونیستان راځو ما جوړته پرې همنا خو بابا ول را پرې کید اغه یو ته په کوی اندازې مونږه ټول کی ته باندې لوسی تعالی تعالی په ذات یو دلیل راکا خو چا کلی وی او جوړ بنره کې زکه دا ځړه مونږه لوسی مونږ یومنه مونږ وسته کې اتا اتا ریا ته اوسان داس په لوکا بس یو غټه فتوہ بیرته نیول او یا برتي چې مزه نه پوي بابا دل دلایل روخ بابا او ته وی چ ټول نه خل دلیل خو ا مولا یو کافر ته ورکړې چې ورته دلای ورکول او غنمنل نو بیا ورته وویل چې خزايرم دستا خبره صحیح شو چې خدای پاک نشته کنه ته وی چې نشته دستا خبره صحیح شو زه ته دوه لمر شو نه ما ساتوانو او ک بیا و نو ته ما سکه نو ته خل نه خل دلیل خو غره بابا بیا ول ما جوش مليا بده ته دلیل ورکړې چې ما ورته چې خدای نه انکار وکړ چې دلیل درکم اگر نه دلیل خو ته ویا رې ول چالو مې خدای کو نه مان تا او مې چا جیبه سره اول دیو من لوستي تن کار سره چې وځه بلډینګ نه منو بلډینګ خو یاد کو کنه نو بابا دا چې سره و چې د نه فینغه اس بات روکو او ایت زاداتو کې د مين یاران پیدا کوم د نه فینغه اس بات پیدا کړ کنه چې کمشه ته نه من کنه اومدا در باندې منی اومدی کړل د خپل دلیل پیدا کړ زبردست سره دي زبردست اغه دې پیدا ویل د خبره نیمګړی پر نه د بابا مرګروی خبره نیمګړی و اغه دې داول ول ماته دا نه موخه چې څه شي پنی څه شي سپینيونه مو وي په دې کائنات کې ماته داسې نامو خای چې څه شي پینيونه مو وي نو مې ویو څه شي نه نو هغه چې پښو نو بابا ورته ګور قانون دا د چا شې ول جوړ شي بیا په خلق نو مېګ دي نو الله تعالی موږ سره یو حکم سلخه په قران کې نامې دي او بابا ورته ور ور په هغه وخت کې ول چې نه حل کنه نامې دي په دنیاي ژوند کې په ټولو ژوند کې نو په دې به کوم نه خا ما خا په دې او ځه ته موږ الله تعالی ذات نو هغه بیا ول چې نام داسې فر دليل نشي وایلي دا سړی ډېر جوړ سړی تاسو یې کی نوکای مونږه مونږ کړلې دي چمزه بابا ل راغلې او اغي په خپل لکه چکم سوال جوړ کړی کنه د اغي په خیال د دې جواب ورشته یې بلکې بابا په خپل سوال نور جوړ کړی تا و چې الله سبحانه ربکوم په مکارانه الله ثلاثه پوسو کو چای از ست عرب نیم و په دا وخت کې ما ته موی مالک ته امولو کو ما ته پوسکو بابا ولې ته امولو کو امولیان خو چې چا ته امول کړی ادا سې دی و دسي بابا ما ته ول دا وخت کې ما ته داسواله پېدا شو چې د خپله په کومه پد کړو د خپله په چا پیدا اچا پیدا کړ لکه دا سوال وسوږه را د دې سوال جواب په دې ټوله دنیا کې وګورو خامزا بابا بیا پخپلې دي جواب کړي هغه یو خبره کوي کنه وای کله دا سیوی چی به سبب ووم زه رامه یو نه ساده خوشالي وکړه نو چې به سبب شي پیدا کیږي نو خدای تعالی به سبب پیدا شې لکه سبب خود له نوغه نه چې سببوبه هغه هغه د خو دې درجه لاره نو بابا بیا بابا ما بابا ما ته ویلې ما چې کوم څول نو کول باغاله هات کی چې کوم وخت کې ما دا د لا په موقام مو دلا ایلا ایلا دلا په موقامو بابا وای هغه وخت چې ما کوم سوال نو کولی دغه جوابونه نن نه چانه دی راکړي خو به بیا مشاهده نه لوکو چې صاحبانو رونی مو بیا را باندې ا یګینه راکړو خداغه یقین نه و دا به پورا لکای نه یقینو نو ما اورتل بابا تاسو کوم سوال کوله هغه وای ما به دا سوال کولو چې دغه حالاته خپل هدا معلومات تاسو خپل وګورئ کنه که خبرته معلومات موجود شو ها او کني معلوم نه زانه مرته نه معلومو لاکدا سړې دومره مخ کې تل دي په افلاطون د ټانک کې تل دي په عربی کې برون یو شعر کتاب کتو په عربی تل کېدل تکاله شو دي په افلاطون کې په سقراط کې په راستو کې په جان پال ساردر ی فرانس کې وو په کې کې په ډټش کې په زبردست کې دونه بګړې دي په مجد باندې سلامت کتاب لیکل سلامت کتاب نو څنګه ما ورته وینم بابا دمو چا کو څوک به تاسو نقصان نه شي ما ته ول بس نور غم نه لرم چې حقیقت پړاګ نه کوم او که څوک مې مړ کې شهید بشه ما دومره نر سړې و دومره نر تو وب پکاغه غون کتاب لیکلې هغه خلکو چې کتاب را واغستو هغه لوسو کنه نو غي سره نور جواب خدایونه نو غي کتابونه ټول واغستلې بررونو دوکونو نو او چرته یو څه ته به سوزولې نو ا کتابو سريستا کومو خلکو سره یو کتابو کور کې وی وی وا اچھا ثنه ملایويږي غي سره دلیل جوابونه نو غي ولدا لارو لا کدا ډیر لوی سړې پد باندې هغه چې تقویمه لکه کاخې ویل چې دا د وخت نه مخکې پیدا دي دا یو حقیقت دی پد باندې پدې دور کې سګنشي پوي ده تاسو یې کیندوی کیه تعلق د مونګ مارګرې دی دوی ستې د یوستای کې د ډیرو کړو پی ایچ ډي به ام پامزا بابا کړی هم پامزا بابا په پی ایچ ډي کې خو هغه دا غو تل تل نشي رسېدی تل تر سي امزا بابا لا بوم امزا بابا په لار ورسي ان کتابونه لار نه ده اوب پد باندې په خپل عملاندې شته ترشه وي دي د پخپل تر کړې دي دا غیلوم هغه ایلم بابا ایلم په دوی وې با خبروږی خبروږی کیه دا غوسم تقریر شو ا بس که تاسو سوال کوي دا غي جواب درکوله غلط پښتنه سره وخړل بلغه ته بوزو که دا مونږ هم نو درې کور را تا بابا ما مليږي وزن او درې دا بابا د مستقبل په حواله سره خبر او کله کده ته انټلیکچوال یغه ډېر پوي خلک چې هغه مطلب چې دغه طرفه مایل سی ام خلکو نه پاتې کیږي او رفيق شنواره چکو داغه په وخت کې مطلب چې دغه زلي عام و اوس مطلب چې ډېر زیات مشکلات کی خلق ته چې تاسې ګلو کارانو دغه پیدا شي په دغه حواله سره څه دلی روان دي چې د خلکو تر ترګن شي دا څه دي دا سي دي دا دي خلکو ضرورت دي حمزه بابا د دي دور ضرورت دي اسي اس اس مټي اندلولې په دې کې اوسه ستازه نه دي حمزه بابا زکه چې پوښتنه مزبونه دي د تو سوال بخمخه کده بل څه بیو کني په دې لوي هم تي انوکه حمزه بابا نشي خو کیسو دا چې ماينس کې بس پوښتنه جبره ختمه کا پلار چې ویژه وختوم پوښتنه او ته مې پرې نه خو برند زمانہ وخو پوښتنه ته مې پرې نه خو او سمچ زمانہ سره یال بلن شو پور کی نیګه می جملہ شملوا کا گیدو ته می پر نه خو او ما حمزه پیدا چکرا زوانی په خپل غزل کی نو زوړ کو شو مزو خو زړیدو ته می پر نه خو دا نژړی گی دا بزوانی گی هر کال بزوانی گی هر ورځ بزوانی گی تاسو یقینو کئ کدا خلق پر حمزه بابا باندې با پیشو کنا کلا کلا خو می را خل چې پینه پوی کبي پوی مو تا ولاګه د سو پر دی زمون بزې بیانې گی مهغه غوورانو د وذيران باره ګټي پیښي هغه به په مونږ له کورسې نه راکې د مونږ له عزت راکې خو خدا دا دغه وجه چې غیلو سره یې یا پینه بوي امزا بابا د دې دور ضرورت دی د امن اوم د دې په دې دغه کېني وحدت او وجود ټول کائنات یو وجود ده دا هک وجود ده دینه شړه وته دینه اختلاف وته دینه کرکه وته دینه نفرت وته ته دې کبه شي بهر کې ټول د هک وجود ده چې سره بهیم دښمنی پاتې نشي دا خبر امش کلیم صاحب تاسو یو دغه خبرې په و بزحبه دمر را, را زوخړم چې نن نشانو دلته وښتشو او دا په خپل ځای ډیر احمیت لري بادشاہ جان صاحب کې امدا نشانو چته کې تفصیلات خو ډاکټر مسعود سره وړاندې کړل زبې صرف زبا باه او شعر ارز کړم وای چې داسطا په نوم ځای تل نشان د 67 وی او چات داسطا په نوم ځای تل نشان د 67 وی او چات وای حمزا په هما بهروبر غریب نه واس نو را ډېره شاعری کړل او په نشان باندې درست تر نظمونه لیکل دي او کاش چې مونږ ته یاد وایو ستاسو ته مونږ ورولې وایو ډېره ډېره مهرباني تاسو وخت دغه مشران او انتہی به مستفیذ شئ ډېره مهرباني